السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته څنګه یې خیه جوړ یې د خیبر خپل سحر کې ز خپل مینا شاسته سحر کله اوستړي بشي وایم جی وای ځان ته خپل خپل ونه بل به خپل چې په کور درنه په بار باندې هم درنه جی نن خپل خستر وز د ګل وز او خسته آغاز دروازه د روټین آغاز شو جی سکولونه زیاتر بندي آنلاین دي یونیورسيټیز هم بندي آنلاین دي او د هفته اتوار سي دا هر څه بندي کنه دغه په ما ډېرې د سي بدی بدی تھیری کی ځکه چې دغه دوه ورځې د چټې وي او پاږی کې هر څه بند وي نو سړی شاپینګ کولی شي او نه خو وي او نه بد وي نو خمدا ولې چې اس او پیز باندې عمل کول لاکډاون کول هغه څه د کورونا لغونې کمیږي ځکه چې زمونږه اول په خول لک سیفو خوست چې دینو په خول لګ ریډ زون کې راغله د کورونا کیسز لګ زیات شوی دینو په کاری چې دغه چټې باندې خاید موږ زلنه تنګو خو زما په خیال نن پوری د سکولونو وو چې کی دي شکلو به شي خو بیا هم چې د زما په خیال چټیاں چې دی هغه لګي او ګډې کړې زما په خیال 19 پوری بوت للې زکه چې وی کیسز زیات تھی او چې دی وی په خوریان چې دینو به احتیاطي شروع کړې نو پولیسو مکه شان ته احتیاط شروع کړي څنګه چې موږ مخ کې کړو کم از کم ټول خارونو کې وا خو په خبر چې دینو هغه لګ سیف ونو ولا دیو چې پوره ملک نه پوره دنیا نه دا وبا ختم شي شروعات وکړو دروازه د خیبر خپل سحر سره وی او ورځ چې د کله د زنانه وینو په دې ورځ باندې مونږه خاص او خاص دي نو دا سه کوشش کوو چې اول آغاز مونږه د ایکسرسایز نو کو د فټنس نو کو د خپل نو کو پس دا غي چې دې به مونږ سره مونږه کوشش کوو چې ډاکټر صاحبان مونږه را وړغي سره خبرې اترو شي خو نن لګه سلسله چې د لګه چینج دا نن به ډاکټر صاحبانه وی نن لګ نور موضوعات باندې مونږه خبرې اترې کوو خو د روز سیګمنت چې دی هغه لازمی دی هغه به تاسو مونږه خایوالته مونږه زو چا نن روز چې دی کم حصہ چې دا د تاسو د جسم هغه ټارګټ کړی دا یا کم قسم ایکسرسایز چې دی هغه تاسو لا ضروری دی یا کم قسم خوراک چې دی هغه د تاسو هیلت چې دی د تاسو لایف چې دی هغه فټ او هیلدی ساتل شي او د ایکسرسایز سره سره صرف نه تاسو باډي په شیپ کې راځي تاسو باډي چې دی هغه صحیح کی بلکې تاسو مینټلی هیلت هم دی سره ډیر زیات سترونګ دی تاسو مینټلی هم ډیر زیات ریلیکس یو لچی ریلیکسیشن تاسو ته ملایوي اسپیشلی یوگا کې نو روز ته بوایو چې کمنګ چې کم کلاسز دی هغه کې د یوگا سټیپ سم تاسو خو نو تاسو ته بلک ایزی شي نو خبره تر وډی ری کیږي ال ته هم زمو د روز غب شپ لګ نو زم چرازه اول دی خسته غونډه کې ټایټل باندې لاړ شو او پس لاغې به بیا مونږ ورزو د روز خان سره به ایکسرسایز جوائن کو هلو السلام علیکم گڈ مارننگ السلام علیکم خیبر سحر فٹنس کارنر او بیا کاوا تا کہ سنگ چل دے چے دی یار غ چے ملو سے پوری ندی ختم کرے کو گی دی کنا لک نور ریفل کی گی نہ نہ کو گی دی نو زغ یو گچو کم نو زس لک سات پوری غ خوگوال خلی کی وی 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 نو مس کہ بیا سزور کو نتی چ زور دے نجانی نہ ناشتا تار اوڑے وا او پناشتا کی چ دیر وا ہاں د ناشته دار وړي خو زه صرف چیس کم او دی چې دی او دی چې دی پته نشه سس خوري زما مخ کې بس اصل کې مونږ هم دغه ټایم لګ مونږ ما ته ظلم کوي ځان سره ظلم یو نو می نه چې نور څه نه خوري دا خو راته پته ده دا سخت ډایټ به شروع کړی دی الله دې خیر او زه بیا ویلې نشم ځان ته خودکش ته نه نو خیر دې بیا ورسته خبره کو په دې باندې چې تب تا ما سره پرامیس وکړو چې زه راځم او دا به کوم هغه به کوم او بیا غایب بیا ځکه چې حلیمه یو نو حلیمه نه حلیمه ماته وایي چې زه تا ایز ا چیلنج اخلم کنه نو هغه ایز ا دوه مودې نه سو نو هغه ایز ا چیلنج ایز ا ګپ کمینی نو زه ایز ا چیلنج غشتم او ما سره دوه میاشتې ټارګټ کړی چلو الله دې وکړي خدای دې بیا بزنه ښکارم ته به مینا سشوا چې مینا سشوا زتا هر حل کې پیژنم کپڑے بده سر روان الله دې کی الله دې صحت ور کی ټول لا او ایکسرسایز کولو او ډایټ کولو هغه وای کنه هدایت ور کی ایکسرسایز کول چې دې هغه ډیر زیات ضروری زکه ته چې هغه زمونږ د ځان د پاره زمونږ د صحت د پاره زمونږ د لیوینګ د پاره او زمونږ د راتلون کې چې کم جنریشن دی هغه د پاره ډیر زیات ضروری دی راتلون کې جنریشن به تاسو سوچ کوي چې لکه ایکسرسایز کوم کو دا هغه پکې سوې مدا هغه پکې دوه مدا دا چې لکه زب صحت مند یم نو زب د خپل بچو پرورش خو طریقې سره کولې شمه ما بچ سر کټوي تړلې وی او زب پکټ باندې پرتا یم
او یا بس 24 گھنٹے ٹیسٹونو کاغذونو او فائل باندې لاس کې نیولې کټوي دیتا وای کنه پختو کې موس پختو ځکه ما ته خلک وی تاله پختو نه درځي کوپړې وته وای کټوي وته نه کوپړې وته وای پختو کې وای کنه خامندان نه وای چراله ما کټوي دی بیا تړلې کټوي نه وی کوپړې دی تړلې کټوي دی تړلې کټوي خلک په خیتل کاری ته وای وچې چې ته کوپړې دی هغه د خندا د پاره ورته وای کنه یاندې چې کټوي کټوي ته وای کوپړې کوپړې دی نو خو کوپړې اصطلاح نه یوز کیږي کنه مینا وستا به کرے کی بوس کم هغه د کوپړې ته وای خبر اورا پل خپل سیټ ته زو ودرېګا بس نن بس تا زما جنگي دا خو جی غب خبرې دی او غب خو به ضرور لګو او دا به وای راته چې دې ته کوپړې وې کټوي کټوي وې خامندان سوي کوپړې دې تړلې دا او سر کټوې دې تړلې دا به تاسو کال کوي ما ته مخا مخا وای نن دا چا خیر هم نشته نو رازو واپس پل ټاپک ته نو زکه ضروری دی چې لکه یو مور چې دا هغه صحت مند وي هغه خپل په طبیعت کې بالکل هغه وي کنه روغه بالکل سیټ فل انرژیټک نو هغه به د خپل بچو پرورشم بیا هغه سي انرژیټک طریقې سره کوي خو چې کله هغه جزا خپل بیمار منټلی سټرس لکه ډیر زیات په یو ډیپریشن کې چې پرته نو هغه به یو سیک مایند چې دی هغه اسم نشي کولای کنه نو هغه په او هغه کې بیا ایکسرسایز چې دی هغه ډیر خر رول پلی کوي او هغه به زه همیشه ان شاء الله چې سو پورې زما همت ته او الله تعالی مال سونا لکه هغه وی کنه چې سات را کوي هغه به زه خامخا ایکسرسایز کوم کده چا زړه خو یو کبدي دا د چا زړه خو یو کبدي وی لوري تا ته ومه ان ګوري ته وره نو بس چې چا ته رسي هغه ته وره رسي او رسي اچھا جی نن وی جو کچھ نہیں کرتے وہ صرف انگلی اٹھاتے وہ صرف کمال کرتے ہیں اور کمال جو ہے وہ کرنے لائق بھی نہیں ہوتا نہیں ہوتا آو چلو جی بسم اللہ نن مرازو جی بسم اللہ کو اپر باڈی ایکسرسائز بکو تاسو بم وای چنن ولے جلی کٹی راغلی دی دوانا ڈیر زیاتے نو بس حال زما کو ته وینو کنا ولی رانا بهر وبا سې جینه سو غریبه وی راغې درا واغې روز غصه ده پسر وی او کنا دانی سبا بیا په زور زور کې داسې کو نو نن راځو اپر باڈی ایکسرسایز بکو چاغي کې لاسونه تاسو برا مخامخ چیسټ ایریا او تاسو چې کم بیک فیټ دی دا به ټارګټ کیږي تاسو دلته چې کم بل جوړی تاسو او خامخا داسې چې کم دا ټایر چې دلته جوړیږي او دینم خزه ډیر زیات تنګیږي ځکه چې مینا دا ډیر زیات بدلګي ډیر زیات نهایت بدلګي اول دموالو دموالو ما خو ایکسرسایز لا شروع کړم نو دی خبره دمې ته رااله خبره جنگ روانه دی دی ډیر غصه دي کنه لګي او بابا اسکو دا کول مایند وشو بیا واپس راځو چرتم نه ځکه چې یو ځلې بیا پس دمې ته وایو ستوري مشي جی دومره ډیر موږ خاندل لای دا خندازم د ټولو نصیب کی ولې مخاندل دا ویلو خبره نه دی خو په ایکسرسایز باندې راځو جی بس نن راځو په ایکسرسایز باندې ځکه چې ټایم ویسټ کیږي اچھا جی وارم اپ ډیر زیات ضروری دی تاسو ته پته ده چې وارم اپ چې دی هغه تاسو باډي اول ګرم کی ځکه چې مسل ګرم شي باډي هیټ اپ شي نو ال هغه نه پس چې دی تاسو ته بیا ایکسرسایز کولو کې ډیر زیات آسان وي مینا لګا ټارګټ نه لری شه دانی چې الزام راشي چې روز شه دی پوزا والا اوپر اسم سار وخت په ما بخسر پرسی دلی واو واو چې نورم دلا میک اپ کوم کنه نو بالکل ریلیکس طریقې سره خه مزدار دا تاسو به کولو ما پلکشن ته لایټ غون ته اصل کې ټایم ته نو وینا کم از کم خبره جی هو ګنټه وی بیا الا تاسو چې دې ټول ریکوایرمنټ پوره کیږي نو لکشن ته وا ما پلکشن ته باډي هیټ اپ لکشن ته جمپس دا سی ڈمبل سرے یا ڈمبلز نہ بغیر ڈمبل نہ بغیر ہم کی خو اصل کے ماں اگے اور لیڈی ولی دی اگے کڑے ان زکا خمازدار طریقے سے دا سر سٹرپ والا جمپ سیکھی گی دا سی دا سی ٹھیک شو جی اینڈ سٹاپ بس صرف دو نہ ڈیر دے زکا خچ سوک جمپس نہ شیلا گولے تا سو بوائی چہرا تا خو جمپس لا گول دو تا سو دا هاینی لونی اس خبر هم نوی دا دا ستاسو لکه دیکی ستاسو نیچه دی اگر دیر ریلیکس وی اچھا جی فرنٹ تا براشو بالکل خیٹا دننا ٹائٹ سکویز او دا فرنٹ خود دیم یو خپل سٹائل دی پروپر طریقے بانی بینی سے دا سے ہو گو رہے ویٹس با
تاسو داسې هیلډ کوئ او شاته چې بوزینو پراپر داسې پراپر دا نه چې تاسو دا دا کوئ دا نه هیڅ ریس فرق نه پروزي دا به سټریچ وکوي بیا سټریټ بیا سټریچ بیا سټریټ بیا سټریچ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 اغه دا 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 وګوره بالکل لاس بس تاسو سټریټ راځي اوپن بر راځي دا سي او واپس بیک سټریټ بیا اوپن بیا بیک مین ټیکنیک بیا اوپن د کولو یعنی د ایکسرسایز کولو چې په پراپر طریقې باندې وکوي اسې خو ار سړی وي زه کولی شم خو پراپر یو طریقې یو ټیکنیک راځي لکه زموږ غټو ډیلی واسطه ده کنه راضی چې کم فیمیل ماته دا وای چې هم نه گھر میں کر لیا یوټیوب دیکھ کے بالکل بالکل زمانم پر یوټیوب کروڑا ہاں ایکسرسائزز پرات دی بٹ یو ڈونٹ نو اباؤٹ دس چې لکه تاسو دا پار کم یو ضروری دی تاسو ایک کم کول شی دا باڈی ریکوائرز اغه ماشاءالله ګوره اغه خو خبر چې ګوروز دی کنه اغه خو ټیچرز دی اغه خو کول شی ایزیلی طریقې سره بٹ خبر اغه دا چې کم تاسو ورته رسیدئ اغه څومره خوند خلی سمره په ریلیکس موډ کې چې دی خو لکه ټینشن کې خو ایکسرسایز کوو هو دا ویټ ته پاره مونږ کوو څنګه بکیږي دا نه وی کال والی هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی ستړي مشه سوک سبو وای سازیا خبرې کول لکه مرواتنه خاجی سبو وای دا ما پر سنان کړی دی بچي وال لکه درې مې بچي وال کړی دی تایرایډ مې دا کنه خو لکه وزن مې ډیر زیات غټ غټ نه لکه جېړه مې غټه دا د سینې غټې دي او دې لپاره بچي طریقه کوم وزن دې سونه دې خور جانې وزن خو مې سونه بزیات او عمر دې څومره دې 35-36 دا خو سمر نه دی او سمر نه دی 100 نه زیات دی نو تاسو خپل سر ټیسټونه وغیرہ تاسو سکړی دی ک تاسو ته تھایرایډ وی هیڅ تھایرایډ نشته مې ستاسو تھایرایډ والا اپریشن مې کړای دا خا اپریشن دې کړی دا او بچی هم په اپریشن نه شوی دی دا سه دی درې بچی مې په اپریشن باندې شوی دی خا خا تاسو دا څه کوي چې خورجانې دا ډایټ خو زه ډیلی لکه تقریبا تاسو ته ویم هر پروګرام کې کنه او ایکسرسایزز هم زه تاسو ته کم چې خیمه دا تاسو پوره هفته کوي دا ایکسرسایز اغه نه پس چې دی تاسو بیا بل هفته کې ګورئ نو اغه چینج کوي ک تاسو سره یوټیوب وی پاغه باندې دا پروګرام ستدي سونا دا تاسو ریپیټ کې کوي شه خیبر سحر مورنینګ شو چې دی تاسو ورکه اغه کې زما او د مینا دا شو تاسو ته براشي هغه کې سونه ایکسرسایزز دي سونه ډایټ پلان چې ما ورکړی دی هغه تاسو فالو کړئ او تاسو خپل هارمونل ټیسټ دوباره وکړئ ټیک شو جی دا ټیسټ مې اوس مې اس مخته کړو سونه مې اش مخ کې دا غوا مې اس مخ کې مې کړو ټیسټ مې کړا دا اپریشن مې سلای دا ډیر کالونه چلی دی اپریشن مې هو مال کا وزن زیاتې شي بچی مې واړې دی لکه ها او دا دې پاره ما ویل چې څه شازو نو کو اولريډي ایکسرسایز کې یا ډایټ کې خوراک ته کم کړې دي خوراک خو کم کول لګا ډیر کم نو ها او کم کړم مې نه دا ستوري دې ته کنه خپل کارونه خپل کوم ادا سی واک کله شریک کله به بند کا ها نه تاسو په کارونو په واک باندې خورجانې نه کیږي تاسو به خامخا ډایټ به داسې کوي چې دا نه چې خوراک بند کړي خوراک به تاسو خامخا کوي سبزیانې خوري فروټس خوري او دا اکسترا چې کم داسې لکه ډيري والا لکه مکھن شو کچھ مکھن وخه شو دا شي زونه چې دی دا به تاسو چې دی دا به وایډ کوي دا به تاسو نه خوري سبزی زیات تر خوري سبزی چې دا هغه تاسو بوایل کوي لکه او یې شوي پاغي باندې تور مرچکی واچوي مالګه باندې استعمالوي ځکه چې مالګه پرېشر پاره نه استعمالو
خا بس ٹھیک ده بتاسو سبزی یې شیدلې چې دی اغه خامخا استعمالوي اغه سره براون بریډ تور والا بریډ چې وی اغه ور سره استعمال کوي او ماغه سره خوره او چمچ سره سبزی خوره جوار روټه خوري شو جوار روټه او جوار روټه تاسو خوړې شي بټ اغه صرف دونا دی لاسته می ګوره دونا نیمه نه هم نیمه چې کې کنه بس اغه ته شغه خبره چې خېټ ډکولو کاری بادرنګ چې دی اغه بس کټ کوي اومدغه سي بادرنګ چې دی مالګه بغیر اغه تاسو داسې خورې تورې چړې چې دي تورې اغه ځان سره کې دی چې کله اوګی کېږي تورې چړې خورم دغه سي اغه سره به د خېټه مړوي او اغه به د ډایټ کار تور څه تورې چړې چړې خوراک والا چړې چې وي تورې چړې اچھا تور چنے ا تور چنے وتاوی پښتو مرواد خلک چنے وتاوی او اغه چنے نه غ ډرای فروټ کی چوی اغه تور نه وی تور چنے اغه اغه تاسو خامخا خوري او بلدادی او ډیر زیات اس کوي او بزیات ضروری دي تاسو لپاره ټیک شو او تیر پروگرام کې ما ویلو تخم ملنګا او هغه تاسو جبه کې سوي اغه شربت کې مچ اچي د ګوډي شربت کې چاچي اچي د تخم ملنګا چوپړ سیږي او کنه ا اور کوټی تور هولی کنه یو دا تخم ملنګای تخم ملنګا تخم ملنګا سحر را پاسې دو سرا یو چمچ په یو ګلاس کې واچوي لک شانتی او خوځوي او اسکه او بیا مازیګر 5:30 بجی دوباره یو غټ چمچ اسکه اغه سرا با ستاسو ویټ لاس چې دی اغه ډیر زر کیږي بس مهرباني جی ډیر خوشاله اوسې شلګیږه ډیره مننه ډیره مهرباني او دا ایکسرسایزز تاسو ګورئ ها دا ایکسرسایزز تاسو کوئ سیوی ډیره مننه اوکی جی یو سټیپ او شروع او جی اوس راځو بل سټیپ ته بالکل دغه شانته به تاسو سټریټ دا سی ودرېګه او دا خپل تاسو چې دا البوز چې دی کونیا نه دا به تاسو خپل پختو سره دا نی رپ سره به تاسو داسې کېدای ټیک شو زبر دا سی ودرېګم چې دی تخکاری کنه اول سایډ کې بیا داسې بیا سایډ کې بیا داسې د خپل سایډ سټریچ پورته سره به داسې کلا کیو نیسه او داسې داسې وکوي خبره به ما تاسو داسې کولا وې نه داسې بنه کوي بالکل ټایټ به ساته بهر سایډ ته به سټریچ کوي بیا اپ سایډ سټریچ د دې فرق پریوزې روز ډیر دا چې مینا تاسو کلا ایکسرسایز کوي کنه دا وګوره اند دا بایسپس سټریچز بایسپس بیک سټریچ بایسپ اینڈ بیک سٹریچ دا یو کی ډیره غټی دا چیس هغه دا پارا ډیر زیات خده دا بیک فیٹ چې تاسو کم دی دا چې کم په وګو نه لاندې چې کم بیک تر ازي هغه دا پارا دا ډیر زیات زبردست ایکسرسایز دی ما ویټ نن کم زکه یې خده چې تاسو دا ائیډیا کیږي زکه چې غټ ویټ شي تاسو بیا پریشان شې چې لکه مونږ بدون غټ ویټ څنګه وځو ډیر زیات اثر پریوزي ډیر زیات اثر پریوزي نو هغه چې دې تاسو استعمال کړئ نو هغه ډیر زیات خدي میکسیمم 3 کے جی پورې شي 3 کے جی پورې تاسو تلې شي بټ کم خزي کم زنانا چې دې هغه سٹارټینګ دې هغه خیر دې ورکوټي ویټ یا ورکوټي وبو بوتلې چې دې هغه سره به تاسو دا ایکسرسایزز ایزیلی طریقې سره چې تاسو نه ډیر زیات زستړی کی ډیر زر سړی کی بالکل مینا دا چې دې 2 سټپس چې دیو شو او دا به تاسو په 3 یا 4 سټس کې کوي and 1 ya the 12 12 ke ya the 20 20 ke ya the 15 15 ke sets barabar hai that dear zyat lagta hai to ma will kana chi khabar kar ke ratlo wala setuna di aur da ta subah khatri ke sara kawe yo exercise rata raya chu mina ma khulasuna ka kol khul lag lasuno sara balak shanti yo lunges bam pake wa chu lunges dear time mush chu mung na di kare aur de ke ba mung razu awal bal leg da se udu front ke tik chu फ्रंट की बउड़ू दास एंड सिट ठीक शो ब्या बैक वापस राजू स्पेशली ब्या फ्रंट की ब्या दास द ब्या बैक ब्या फ्रंट थाई द पारा स्टा लव हैंड द पारा बैक द पारा द डियर ज्यादा जबरदस्त एक्सरसाइज दे बैलेंस करने जुड़ी की लेग शांत लेग बाहर के और ब्या छ दे तासो और दब हम सेट्स वाइज करें می دا کاؤنٹنگ سٹارٹ جی اچھا اغه نور پکې زې اضافي لارن 2 3 4 پراپر بکې نه 5 6 7 دوانا لیگز کاؤنٹ کیږي 8 9 10 20 ها 11
12. This is pinky pinky jode shave 13. 40. Ah. 50. Madam show. 16. Dark and light. Ah. 17. 18. 19 and 20. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Stoni mushe so ke charta na subove. Ji munga ta da program guru de zyat mokh sho. Khadi zyat khokh sho no subove de roz na safar maishta. Aw ji ta da TV. Awal TV awaz kam kalak. TV was with her, could damage the phone kick there. That's the idea of so good. Look at that, you cry. Yo, dumb dust in the Pamakra, there was a banana. The boob with a lump in the ha. We come out of hell, the girl. That's good. And then the Barbie doll is on a jura. Also, come on, Barbies. Ober is a Barbie in the Tiagaleta television. Obuskal. Ugde, the Sarashel. That dear Sazor with the. زکه چې تاسو چې کله کارډیو اوکي هغه نه پس چې دی بیا دا سا نارمل کول خپل ځای ته راوستل بیا نیکس موو کول ضروري دی چې هارت بیټ دی کیس شي کنه اوس هارت بیټ ستا چې دی هغه خبره چې هغه اسمان سره خبرې کوي او ته دی اکی به د هارت اٹیک چانسز هم زیاتی خنه وي برین ډیمیج کې دی شي زکه چې هغه ټایم ستا بی پی چې دی بالکل اپ تر رسیدلې نو اوبوس کې خامخاس یو 5 ټو 10 seconds rest چې دی لازمی دی په هر یو ایکسرسایز کې ون کو تاسو سیټس وایز هم کوئ نه غي کې تم په خاط 5 seconds دی rest ضروری دی جی اچھا جی 3 2 sets موږ وکړل 3 sets شو اوکے اوس یو بل سیټ ترازو څنګه چې تاسو ما ول چې دن بخا مخا دا ایکسرسایزز کو چې اپر باڈی پک انکلود وی دا غرالو واپس سټریچ فرنٹ اوپن چیسٹ او دیس سره د ټولو نه زیات شي به افیکټ کیږي دا ترخونو کې چې دا غوخي کنه اضافي دا شي د پاره زکه مینا چې دا پاتې شي دا د به ډیر بدل کې سلیو لیس کپلو کې د سس نه سلیو لیس هم او بل دا د چې کتا سو سلیوز والا هم اچوي کنه مینا نو هغه کې دا بیک کې دا غوخه یا چربي ډیره بدل کی ښه دیکي یو شی بل دې کتا خیال کړي نو کا ویټ لاس اون شي او کدا ویلیم شي نو بیا د دې سکن راز وړل جوړن شي ا دې جیلی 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 نو هغه د پار بیا د زمونږ ایروبیک شې ده کنه ال طبيع خپل ال طبيع هغه خپل سپیشلټی خي چې لکه زما رول پکې کم ځای کې دي ټیک دي تاسو ماشینونه خو کې بټ ماشینز اټ ناٹ یور کیور ماشین چې دې پورا مسز راخلي کیږي هغه صرف او صرف تاسو ته دوه کوي چې میلټینګ در کوي بټ هغه ټایټنینګ نشي در کولې تاسو ته ٹائٹنگ بتا سو تا ہمیشہ یاد ساتے چتا سو تا ایروبکس تر کئی اور ایروبکس چھ دے ہر سکند شکولے بل دے کہ دام دے کو مشین سا سو پرے دے تا سو کہ واپس سویلنگ رازی او ایروبکس کو پریم دے تا سو فرق نہ پری ہوسی اگے کہ ستا باڈی شیپ چھ دے کنا مینا اگا ہما غسی وی اگا کل ہم نہ خرابی گی دادی گیلی پکار دے چھ مون سونا سونا ٹائم پری دو پکار دے چھ زمون شیپ خود سم خبر دبے مشین سر والے واپس کھڑے اوپر سی گروز مشینوں نہ تا تما ویل کنا اگے کی ٹائٹ نہیں گنش تھا کنا اگے کی تش میلٹنگ دے چربی بھی نہیں کی اس خلق چھ دی راشی پر ٹریڈ مل ادری گی او پر ٹریڈ مل بس دا دے ما گٹو گٹو والی خلق لگیا وی بنڈی دی بنڈی دی ما تا صرف تا سدا ہوا اے چھ ٹریڈ مل کا تا سو یو گھنٹو کے نو صفر بپریوزی ٹریڈ مل دے 10 منٹ اوکے اور نور فلور ایکسرسائز چ دے اگے یو گھنٹہ اوکے بیا تا سو فرق تو گورے ٹریڈ مل از ناٹ فار 1 آور اگے تا سو کنڈے ختم ہی ختم ہی ختم ہی کنڈے ختم ہی تا سو انکل ختم تا سو ٹک دا اگے خبر میلٹنگ بکی گی بٹ تا سو نور تکلیفات زیاتی گی نو کا ڈیر تا سو ہیوی ویٹ ہے لگا 80 نا بر ہے نو اگے کی بیا تا سو نیما گھنٹہ پورے کولش ٹریڈ مل अदरवाइज के 10 टू 15 मिनट तश कार्डियो सासो बॉडी वार्म अप बस बस आगे ना पस खत्म आओ एलिप्टिकल छ दे आगा वेले शमा छ एलिप्टिकल छ दे आगा बिया ढेर खदे आगा छ दे सासो टूल कार द लोअर सोन छ दे थाइस
هغه داسې رغه چې هغه غټ ماشين نه سایکل چې دی مسره خوځي او لاسونه مسره خوځي هغه چې ډېر فائدہ کړو روز به بریک اخلو بریک رالو چلو جی بریک اخلو کال کوي ته پوسونه او کې ډایټ ایکسرسایز چر تم مزه کوئک ډوګز نه مړي دا تیرا سوچ ہے خالی میں قتل ہو گرا دا اس پورا میدان دا تبیا رہی ما خو لکه زو په نورا مختو ما خو خبر ادا دا چل تا پتو لگی دا چې ٹائم کی کمی کا اعلان ہو گیا ہے کہ ٹائم فور ڈائٹ پلان اینڈ ٹپس کنا جو اس بل کی شانتی خبر ہے تری کو لگی شانتی پر صحت حوالے سرا لکه تاسو ڈائٹ حوالے سرا ڈائٹ مطلب دا نه دی چې تاسو دې روزی کی دے روزی صرف او صرف هغه خپل 30 چې دی هغه کافی دی نور ورځو کې تاسو 5 ټایم خوراک کوئ او خپل چې تاسو پورشن دی هغه کنټرول کئ الا به تاسو چې دی خپل ډایټ کې کامیابی گئے او چې کله تاسو داسې ډایټ کوئ چې لکه هغه کې روزی انصر زیات راضی مطلب باز خلک دا وایي چې وزه سنخره مزه بس راشم نو د شپې خوراک وکم اٹس ویری بیڈ دا تاسو د پاره بالکل ټیک نه دی دا تاسو د پاره ډیر زیات نقصان دی دی ټول اورس چې تاسو یو حساب روجوي او تاسو تش راشي شپې خوراک هغه ټول چې دی په تاسو باندې فورن ولګي او د شپې خوراک هم چې دی نو لیټ نایټ هغه زیات افیکټ کوي هغه چې دی تاسو تقریبا 6 نه 7 بجو منس کې تاسو ډینر کله والے هغه چې دی بیا تاسو خوراک ټیک دی هغه نه پس کا ډیر کچر ته وګي کیږي نو زه چلو لک شاندې فروټ چې دی هغه بیا گنجائش وی چې تاسو لکه فروټ خوړې شي کنه فروټ کې سیب خټول نه بیسټ دی پیچ دی هغه ټول نه بیسټ دی تربوز چې دی هغه ټول نه بیسټ دی په تربوز چې دی هغه لیټ نایټ کې مخوره ځکه چې هغه لک نقصان دی وی امروت از بیسټ ائیډیا بٹ هغه هضمي گزر نه نو هغه واکینګ ټایم کې خوره امروت چې دی هغه هضم زر نه کوي امروت لک ټایم اخلي ٹھیک شو او دا انار شو انګور شو بس آی تھنک چې سیب شو مینګو شو نه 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 کیلا شو دوه نه زیات مزه مخکي سیب اینڈ هغه چې دی پیچ چې دی هغه ټول نه زیات خده دا ټایم کې او دا نور فروټ چې دی دا تاسو چل ته پھر ته ټایم کې لکه چې واک ټایم وی هغه ټایم خوړې شي ځکه چې هضمول ضروری دی او نټس نټس دی هغه کې تاسو بادام او اخروټ دا دوانه چې دی تاسو ډایټ کی دي خ زبردست دبا کې کھایې او وا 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 دا ډایټ کې بالکل کې بالکل کې خوره او نور چې دی خیر دی لګ لګ پورشن کې اغسته شي هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبرې کوي خور جانې هما کو خبرې کوم مردان هما څه هما خور جی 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 تاسو ستا پوس کول غواړي څنګه تاسو ښه شکر الله احسان دی تاسو ښه او جی خیر دی مینام خدا خپل ده تاسو ما دا تاسو پوښتنه زما اوس 65 کیلو وزن دي کنه زه نورم دا کم او یې سمره وزن دي سمره عمر دي سمره عمر مې 22 سال 22 سال اچھا نو 65 22 سال اوکے زیات خو دی خامخه زکه چې 60 نه چې برشینو هغه چې دی بیا لکشان دی رو چې دی لکه خطرناک دی دلته بیا 70 ټچ کوي چې تاسو سوچته او 70 خو بیا ډینجرس کې راشي نو تاسو ګلاب ډایټ کوي کور کې د غوا کوم او خورا کم لکه داسې ډیر نه کوم په پیل مې ډایټ ان کړو وایو کال مخکې تاسو ته کالم کړو وایي چې زما مې دې ډیر زیات دا مطلب کې هغه فاکی کړی دی تاسو ته ما وګوره اوس هم دا خبره وکړه چې فاکی به نه کوي تاسو ډایټ کوي بټ هغه کې خوراک لګ کوي پینځه ټایم خوره خو خوراک لګ کوي هغه کې بدای چې د کور پخښوي خوراک چې دی هغه خوره د بهر جنگ فود چې دی هغه اوایډ کوي نو هغه سره به تاسو ته فکر پروزی او بل دا چې تاسو واک سره نه کیږي دا ډیلی چې مطلب دا ایکسرسایز چې مونږ هر منډه کوو دا تاسو ډیلی کوي نو بیا چې ویک چینج کیږي بیا هغه ایکسرسایز بیا ډیلی کوي ٹھیک شو نو هغه کې بدای چې تاسو ته بدای یو میاش پورا پروګرام ملاو شي نو هغه چې دی تاسو ته بیا ډیر زیات به سوټ کوي ویټ لاس کول لپاره واک کوي بٹ واک صرف فرق نه پرې وتل کوي په باډي باندې سوپر چې ایکسرسایز دی ایکسرسایز چې سوپر تاسو نه کوي نو خامخا لک شانتي چې دی دا ټک ټوک ایکسرسایز چې دی دا چې کوم مون خایو لک کرنچز کوي لک د لاسونو ایکسرسایز شو چې سونه د لګز شو دا خامخا ضروری کوي بلکې یو کارو کې ځل د یوټیوب باندې ای وی ټی خیبر چینل ورکې هغه کې دا ټول مورنینګ شوز روبا سه او د روز ایکسرسایز ځان ته ریکارډ کې کنه یا ډیلی بیسز باندې روبا سه یوټیوب نه ګوره
د روز ایکسرسایز نو به تاسو ته پوره ویک دې نو فائدہ درکې او ویک پم فائدہ ورکې هغه کې ما ډایټ پلانز هم شیر کړی دي هغه کې ما په هر ټاپک باندې خبره کړې ده نو تاسو ته به زیات اسانه شي هغه پک کولو کې ځکه چې ریکارډډ به تاسو سره پراته وي صحیح ده هاجي صحیح صحیح ډېر مننه دا کال کولو او سپیشلی او روان یو ځکه چې الته مونږ ته ملمانه ناشتي او نورم را سره خوشبویان را سره پرتی دی پاره مې خبره اترې کو ما دا پاره سپری کې دی ښه جی او لا تل نه وای کې دا نو د ما خلو بیا واپس راز واپس د برکات سټری مشو هر کلی وایو جی د خیبر خپل سحر جی او ملمانه هم ناشتي حسین جی ما ویل یو بل ملما دا سې چې دا غو انټروډکشن هم ډیر زیات ضروری دی جی دا غي تعریف کول ډیر زیات ضروری دی ځکه چې وی دا نور د نورو د پاره دی خو دیس اس فور می باقی سب ہے دوسرو کے لیے دس از فور می جی اور فور می سے شے دے فور می چھ دے دا یو باڈی سپرے ہم دا پدے کے مختلف فلیورز خوشبویانی دی پدے کے چھ دے سوپ ہم دے یعنی صابن ہم دے پدے کے چھ دا دستا سو سکن چھ دے اگر سموت ساتھی صفائے ساتھی اور ہیلدی سکن تا سولہ در کئی شائن سکن تا سولہ در کئی اور وسرا وسرا دا دے ٹیلکم پاؤڈر یعنی پاؤڈر دی کو تاسو په ماشومانو باندې اچوئ نو به د ماشومانو نیو خسته غوندې کې خوشبو راځي او په خپل هم تاسو پاوډر یوز کوئ نو د هغې خوشبو ډېره زیاته خسته ده د ډېر ټایم پورې چې دی خوشبو چې ده هغه تاسو سره پاتې کیږي بیا کو د دې باډي سپرے باندې مونږ راشو د دې باډي سپرے ځاله یو خستوالی لري یو خوشبو لري او دې دا هم وایي چې د دې په باډي سپرے کې مختلف کلرونه دي او مختلف خوشبویانې دي د دې یو ډېر وسیع رینج چې دی هغه په دې کې پراته دي ذکر دی دا وہی چھ باقی سب ہے دوسروں کے لیے اینڈ دس از فور می اور زتا وسلم چایا دس از فور می کس سے بھی سنگا چما ہوئے لکدا یو ٹیلکم پاؤڈر دی اب زبردست گوندی کی خوشبو ہے نا او ماشومان ته زیاتر دا یوز کیږي نو نقصان دی هم نه دی ماشومان خو بالکل خیستا او خپل ساتھی او خوشبو نه ډکه ساتھی او بیا کومګه راشو جی نو دا روم فریشر دی جی اکثر خلق کوئی چیئر کور کی دسے گندا گوند کی سمیل دے یا دسے تلکاری اکثر خلق پخا کی د پیاز خوشبو نے زی یا دسے نورے سدا سے رغین د دا چکلاو کے دا فورمی روم فریشر چتا سو کن سو سکور کی ډیر خستا او خلی خوشبو راش اوکے جی ویئر از دا سوپ دا صابون دی جی او صاحب سنگ چے د دی باڈی سپرے کے مختلف رنگوں نے دی خوشبویانی د غشن د دی پ سوپ کے نی صابون کی ہم دی او دے سرچتا سو مخ وین زین سا سو مخ سر صفا وی کلین وی او سموت وی او شائنی او ہیلدی یعنی د بیماروں او دانو نا پاک سکن چے دی غتا سول در کئی اینڈ ناؤ اٹس ٹائم فار باڈی سپرے باڈی سپرے د جی دا فور می باڈی سپرے د جی او دا چ دینو یو پنک کلر کې دا نو ډیفینیټ لګي خوشبو وم ډیر زیات زبردست وی لیټ می ټرای زبردست دي خسته خپل خوشبو دا صرف دا نه دي کې مختلف رنگونه دي او مختلف فلیورز دي د خوشبو نو چې د تاسو کوم خوخه مارکیټ کې ایزیلی اویلیبل دي تاسو غشتې شه او د دې چې دینو نامه ده دي فور می او وی چې باقی سب ہے دوسرو کے لیے بٹ دس از فور می فور می لگ بیا ځان لگ سپیشل کی راشی کنه د زکه وای چې دا نور د نور د پاره دی خدا زما د پاره دی نو تاسو ایزیلی د بازار نه چې دی دا غشتې شه دا برانډ یا دا پروډکټ چې دی دا اوس ایزیلی چې دی په مارکیټ کې اویلیبل دی تاسو چې کم یو کاسمیټک شاپ ته لاړ شه ایزیلی تاسو چې دی نو دا غشتې شه او خپ اسانه باندې دا استعمال ول شو چې کله دا استعمال کنه آی ایم شور چې تاسو پته ولګي چې دی فائدې چې کومه متا اوس ویلې دی اغه اسینه دی اغه کې واخې سناس خبره شته اوس موږ راشو جی خپل ململ برا شو زمونږ ململ چنن مونږ سره دی جی مونږ اکثر وایو فلانی کیبل سی دی فلانی کیبل سی دی داغه بیا مونږ شکایت هم ډیر زیات لرو چې اره دی نت ورک سی نه دی دا نه دی دا نه دا پراپر دا نه کیږي سکرینینګ نه کیږي دا نه کیږي هغه نه کیږي خو چې کله بیا د ښه کوالټي خبره راشي د اعلی معیار خبره راشي نو هغه بیا یو وي او هغه یو چې دی اول به زه دغه چې کوم مونږ سره دغه مینیجر دی اول به مونږ دغه انټروډکشن وکړو فاسټ کیبل باندې به مونږ نن خبره کوو د فاسټ کیبل چې دی برانچ مینیجر کی پی مونږ سره دی جی ارفراسیاف خلیل سره مونږ سره دی اول ویلکم کو السلام علیکم السلام علیکم څنګه سر تاسو ښه الحمدلله جی مهرباني ها جی زه به تاسو د کیبل متعلق یو څو خبرې دی هغه وکم جی چې د فاسټ کیبل د پاکستان یو داسې واحد کیبل دی چې د شمار ډیر ښه طریقې باندې کې ډیر ښه طریقې سره انټروډوس شوی دی او دغه وجه دا چې دا په ټیکنالوژي باندې هم نمبر 1 دی او دا د بلډرز او د الیکټریشن لومبنه د خوخه کیبل دی او هر سړی غواړي چې آیا دا زه ولګوم بل شي ډیر زیات فواید دی فواید سړي به 1 بای 1 بیا د دینه ته پوسنم کوم او تاسو ته وایم او دا وایي چې دا د خپل جدید ټیکنالوژي بدولت په پاکستان کې دا ډیر زیات نمبر 1 رینج باندې روان دی په ټاپ باندې روان دی او دې سره فاسټ کیبل سره د ملک لومبنه
کیمیا گولڈ سرٹیفیکیٹ هم موجود دی او دغه وجه دا چې دا د خپل اعلی معیار په وجه باندې دا د یو بهترین کمپنی اعزاز هم لري نو مبارک دي شتا اوستا او مننه کوم د ساسو دراتګ په دې باندې باندې خبرې اترې کیږي ز پړمبي ځل باندې په کیبلز کې داسې رنگ برنگ باکسز ګورم او دومره داغې تعریف اورم لګیا نو یقینا چې دا به ډېر زیات ډفرنټ وي او ډېر زیات بخوي جی نو زمه چې سټارټ په مونږ وکړو جی چې دا څنګه د دې تو کې اول دی ګولډ سرټیفیکیټ باندې راته لګ راشه اول جی اسلام علیکم ټول نه مهرباني چې تاسو نن انویټیشن راکو او ډېر امپورټنټ چې زموږ په سوسایټي کې یو د کیبل دغه دغه باندې باندې ان شاء الله ډیسکشن کوو تاسو د کیما ګولډ خبرو کا په الحمدلله پاکستان کې ډیفرنٹ کیبل مینوفیکچرر کمپنیز کار کوي زمونږ چې کمپنی دا هغه دی وخت کې ان ټرمز اف ټیکنالوژي مونږ په پاکستان کې نمبر 1 یو دغه وجہ دا ده چې مونږ وخت وخت سره تاسو ته پته چې ټیکنالوژي چینج کیږي مونږ وخت وخت سره خپل چې کم ټیکنالوژي هغه چینج کړي دا نن تاسو کې شل کال دیش کال مخ کې وګوري چې ٹی ویز به کم کور کې استعمال ده نو هغه پکچر ټیوب والے ٹی ویز او ای کې بدن نه ٹیوبز او بالکل هغه چې کله تاسو آن کو هغه به یو خو بدغه کرنٹ کنزمپشن یا لوڈ بډیر زیات وو دغه به کوالټي هغه نه و میږي میږي وو خراب میږي میږي وو وخت سره سره هغه شی نه بدل شو نن سبا ایل ای ڈی ٹی ویز را بیل سی ڈی را ل 4 کې نو ټیکنالوژي بدل ایسیز وګوري په خو به وینډو ایسیز راتله هغه ساغه ایسیز ختم شو اوس راغلی جی انورټر ایسیز را ل دغه انسټالیشن خدي واغي چې کوم افیشنسی دا ډېر بهتر دا شان دي چې کوم کیبل دی کیبل کوم ټیکنالوژي بدل شو وخت سره نوې نوې ټیکنالوژي رااله مونږ الحمدلله فاست کیبل دی وخت کې پاکستان کې لیټیسټ پلانټ چې دا مونږ لرو هغه ته سی سی وی لائن پلانټ وای او پاکستان کې سره مونږ سره دی دین علاوه مونږ کیبل چې دا غي سرټیفیکیشن مونږ انټرنیشنل سرټیفیکیشن کړي تاسو سره کدا شیر کم دا مونږ سره چې دی کیما چې دی بیسیکلی دی هالند سرټیفیکیشن باډي زمونږ کیبل چې دی کیما هالند نه سرټیفایډ دی او بیا هغه کې درنه ډیفرنٹ کیټګریز دی کتا سو ګوري نو زمونږ کیبل چې دی هغه ګولډ کیټګری کې سرټیفیکیشن دی نو دا سرټیفیکیشن د دې خبره ضمانت دی چې زمونږ کیبل چې دی دا هر لحاظ سره چې کوم لیټیسټ سټانډرډز دی د مینوفیکچرینګ هغه میټ کوي هغه نه پس چې دی موږ ته دا ګولډ سرټیفیکیشن ورته او دا پاکستان د ملک لومبنه فاسٹ کیبل دی چې دې سره دا اعزاز حاصل دی دا ګولډ سرټیفیکیټ دې سره موجود دی جی خسر ون بای ون بمونګ کوېشنز باندې را شو جی چې دا فاسٹ کیبل چې کوم دی د دې لګول یا د دې اغشتو سره چې دی نو د کوم خبرو خیال چې دی هغه ساتل پکار دی تاسو جی کلم چې کیبل اخلي کنه تاسو مونږه سکو چې مونږ اکثر تاسو بدای زمونږ سوسایټي کې سي زمونږ په سوسایټي کې داسې تاسو کله لاړ شي دکان ته تاسو چې به ماته بجلی کیبل پکار دی نو هغه تاسو ته کیبل او چې به دادا او دا کیبل پکار دی دی کې چې کوم کیبل دی د دې امپورټنس زمونږ چې کوم کور دی هغه کې ډیر زیات اهمیت ډیر زیات لري دغه وجہ دا ده چې دا ډیر کریټیکل آیټم دی ها تاسو نور چې مونږه نارمل سوسایټي کې دی چې تاسو د کور خایز باندې خډیر توجه ورکوي د لکونو روپے تاسو فانوس والی هغه لګوي امپورټنټ ټایلز لګوي سینټری لګوي دغه کاست ډیر زیات دی دغه امپورټنس نوم زیات نه دی چې کوم الیکټریکل وایر دي دغه امپورټنس ډیر زیات دی ټول نه زیات دی دغه وجہ دا د خوده مکه تاسو ک تاسو سب سټانډرډ یا کاونټر فیډ پروډکټ ولګوي اوس خوده مکه سبا شارټ سرکټ وشي کور کې هور ولګي صحیح نو تاسو ډیر زیات نقصان کې دي شي خوده مکه جاني نقصان وشي نو دغه بین دغه نشته نو دا کیبل چې دا ډیر زیات امپورټنت دی د کاست هم چې دا ډیر زیات های نه دی تاسو د دې اوثم رول دی مثال کې تاسو لس مرلي کور جوړوي دغه 1 کروڑ روپے کاست دی نو کیبل کاست چې دا هغه 2% دی 2% مال 2 لک روپے کیبل هغه نه چې دا چې دا وګوري دا دیس از نثینګ خوده دې امپورټنس ډیر زیات دی نو تاسو چې کلم زو با خپل کسٹمر ته دا ریکوست کوم چې کلم تاسو لاړ شئ چې کیبل تاسو اخلي هغه د بار دوه درې خبرې چې تاسو ذهن کې ساتي چې تاسو کوم کیبل اخلي تاسو اول دا انشور کوي چې دا کیبل چې کوم لیټیسټ ټیکنالوژي هغه باندې جوړ شوی دی کنه دې جوړ شوی او دا ایزیلی مارکیټ کې اویلیبل دی او ایزیلی اویلیبل دی زموږ دای چې زموږ تھرو اوټ پاکستان کې خپل افیسز دي د دې علاوه زموږ ډیلر نت ورک دی زموږ ډیفرنٹ ډیلران دي التم زموږ دا کیبل ایزیلی اویلیبل دی اچھا جی نو دا هغه ایشو نشته پکې دا ایزیلی شو نشته ټیک شو جی خسر یو بل د کوېشنز د اوټ اف کوېشن دی زما چې دا د مختلف کلرز باکسز پراته دي نو دام لګ ایکسپلین کې چې آی د دې دا پہچان دا ولې دی او څنګه وجد دی دا کلر کوډینګ بیسیکلی دی دا پارکو چې کله تاسو کیبل لیکوي کنه نو یوازې چې موږ 3 فیس سپلای
ای کی بیڈ ڈیفرنس مونگا فیز ی نیوٹرل وی باقی د پارا داغی لگا ٹری سکول د پارا دل ڈیفرنٹ کلر کوڈنگ ورک ای نارملی چکم سا سو ریڈ کلر یا فیز د پارا استعمال ای نیوٹرل د پارا بلیک کلر استعمال ای بدا سی یو پی ایس تے یا د پارا تا سو یلو کلر استعمال ہولی شی نو دا ڈیفرنٹ کوڈنگ دے د پارا کی چکل تا سو کیبل لے کی واغی کی بیا سا سو یو سر نوال بل سر پوری کیبل ائیڈنٹیفائی کی نو کلر نہ ائیڈنٹیفائی کی گی اچھا او فرق نہ پریویزی کوالٹی نہ ڈسٹرب کی کوالٹی سیم صرف ائیڈنٹیفیکیشن پرپز دا پارا ڈیفرنٹ کلر کوڈنگ استعمال ہی اوکے جی صحیح شو جی خبل کوسچن بارے برا شو جی چے دا دے خریداری یا دے لگول چھ دے کسٹمر دا پارا سمر مفید دے جی الحمدللہ چتا سو فاسٹ کیبل دے دا زمونگا دے بدرے بینیفٹس زیادہ سر شیئر کوم ٹول نہ پہل دے بینیفٹ دا دے چدا کیبل چکل تا سو لاڈ شی او فاسٹ کیبل واخ لئی دا کیبل زمونگا سوسائٹی کی دا دے چی دو قسمہ کاسٹ دی تا سو دکان تا لاڈ شی او زمونگا اپ فرنٹ کاسٹ دے صحیح ٹھیک شو جی دویم زمونگا دے لانگ ٹرم کاسٹ دے مونگا نارملی سکو چ کم اپ فرنٹ کاسٹ دے مونگا غیر باندے زیاد فوکس ساتو صحیح ان ریئل ٹرمز کتا سو گوری نو اپ فرنٹ کاسٹ دے کنا اگے کتا سو سیف کی حاضر وقت کی خطا سودا سوچو کہ جما یو دیز زر یا سلویخ زر روپے بچت کی خو لانگ رن کی اگتا اوستا اگا کاسٹ ڈیر ہائی تا سو پی کوی اگا سنگا چتا سو سب سٹینڈرڈ کیبل واخ لئی اگتا سو کیبل لے کی نو اگے کی چکم دے بجلی بل دے اگا زیات رازی اها ٹھیک شو یو خو اگا ایڈیشنل کاسٹ دے چاب تا سو تھرو آؤٹ دی ایئرز تا سو با پی کوی بالکل دویم چکل تا سو یو دا کاسٹ دویم دا دی چکل تا سو خ کوالٹی کیبل لک فاسٹ کیبل ول لگوی استاد سو چکم الیکٹریکل اپلائنسز دی مطلب ایل سی ڈی دی فریج دی اوونز دی سمرا اگے تا پراپر وولٹیج یا پراپر کرنٹ ملاوی کی نو دا گے لائف چ دے عام کیبل چکم سب سٹینڈرڈ ای اگا اگے وجنا پراپر وولٹیج نہ ملاوی دا گے لائف ریڈیوس شی استاد سو الیکٹریکل اپلائنسز چکم شیلف لائف تے اگم انکریز شو نو اگم تاسو کاسٹ دے او دویم دا دے چتا سو کل ریئل کوالٹی فاسٹ کیبل او لگوی نو ددی چکم لائف تے آلموسٹ تاسو گری چ صحیح پراپر ڈیزائن میں تاسو لے کے نو ددی لائف چ دے 45 ٹو 50 ایئرز پورے ددی لائف تے نو تاسو چ عام کیبل او لگوی اب تاسو لس کال پس یا پنزل لس کال پس باغ بیا تاسو ڈسپوز اف کوی نو مشکل رسی پ مشکل رسی تاسو اگ ایڈیشنل کاسٹ ان چ دے اگ تاسو بیئر کوی نو ہمیشہ تاسو کوشش کوی چې کله مارکیټ تلاټ شي نو ریئل کوالټی فاسٹ کیبل استعمال وي اوکے جی پدی بنور خبره ترې کو روز خان خو دمه به ول واخلو جی بس راتلو سره زو خلا راغلی نو نه مې ته دا سر نه د گاډی را روان کړی دوست پکې دمه ضروری دی جی حاجی دمې طرف ته زو بیا راځو نور خبره کو دې کې ډیر زیات کوېشنز دي ما زر زر سوچ کول کوېشنز چې کم کم بکو زر زو زر راځو چرته مزه دلې بیا سلمي شهر کلی د توایو د خیبر کل سهر کې زو روز خان سره د خپل ملمجي چې د فاسټ کیبل چې دینو برانچ مینیجر د کی پی جی او ارفاسیاب خلیل سره مونږ سره ناست جی خبرې کیږي په کیبلز باندې د دې په شورټی باندې دا د کلائنٹ دپاره سمره محفوظ دے او بیا چې دینو دا د بلډرز دپاره ایون سمره محفوظ دی پاوې خبرې تھری کیږي نو زم چروز ٹو بی کنٹینیو اور کوېشنز دا سر دا چې فاسټ کیبل کنزیومر چې دینو دا غي تعداد تحفظ څنګه تاسو فراهم کوي دی د تحفظ دا سي جی مونږ ریسنټلی پاکستان کې یو سروي کړی و هغه سروي مطابق انفورچونیټلی په پاکستانی مارکیټ کې آلموسټ 70% چکم کیبل خرڅیږي هغه کاؤنٹر فیڈ پروڈکٹ دی لکه هغه اوریجنل دی کاپیز دی یا عام جب کې ہوتے ہیں جو دو نمبر کیبل دا هغه استعمالیږي مونږ الحمدللہ په ټیکنالوجی باندې همیشه فوکس کړی دی او مونږ نوې انوویشن طرف ته تللی نو د کنزیومر چکم سیفٹی دی هغه مونږ داسې انشور کوو چې مونږ کسٹمر پخپل انپاور کړی دی چې هغه پخپل انشور کولی شي چې کله مارکیټ ته لاړ شي چې څوک کم کیبل اخلم هغه جینون دی او کنه دا غي د پاره مونږ یو سیستم انټروډوس کړی وی کال اٹ فاست تصدیق فاست تصدیق بیسیکلی څنګه کوي تاسو سره شیئر کما تاسو چې کلم لاړ شي زمونږ تاسو کیبل مارکیټ نه واخلې نو دا کیبل چې تاسو کولاو کوي نو دی کې دنه یو زمونږ سیکریټ چې دی یو سکریچ کوډ دی تاسو کدا شارټ دغه کې وګورئ دا مونږ کیبل چې دی ان پیک وو نو دی کې کتا سو ګوري نو دا زمونږ یو سکریچ کوډ دی صحیح دا تاسو چې لاړ شئ نو دا تاسو چې کیبل واخلی دی نه پس دا تاسو سکریچ کی دی کې در نه زمونږ یو خپل کوډ دی هغه کوډ به زمونږ هیلپ لاین دی تاسو هغه باندې به سینڈ کړئ نو هغه نه پس تاسو ته کمپنی نه یو میسج راځي چې دیس کیبل از جینوین اچھا موږ څه کړی دی چې به موږ کسٹمر ان پاور کړی دی هغه خپل انشور کولی شي چې زکم کیبل اخلم دا جینوین دی او کنه دی نو تاسو چې جینوین پروډکټ واخلی نو دا موږ انشور کوو چې به د کسٹمر سیفټی د پاره نو موږ پاکستان کې پہلا واحد کمپنی و چې موږ دا سیستم لانچ کوو
او مونږه دا انشور کو چې کسٹمر ته جینون پروډکټ چې دا مارکیټ کې اویلیبل دی بالکل نیو یو چې هغه رالو کنه مارکیټ دی ایڈوانس ته کنه سونه لکه مینا دا لکه شورټی دی کې رالا چې مطلب خامخا په دې باندې ستاسو ټول کور چې دی دا حفاظت دی شارټ سرکټ کیږي نن سبا ډیر اسانې سره تارونه چې دی مونږ دا یو پی ایس او جنریټر او هر څور سره لکه لګول لوډ زیاتیږي او کمیږي کنه کمیږي کمیږي دا اوس لاست ډیز کې مونږ سره دا سی وشو لایټ لاړو لایټ یو دم رالو نو سونه سوئچ چې لګي دلی او ټول چې دی هغه ټول میلټ شو هغه هم دا تارو نو وجه وی کنه نه زمونږ تاسو چې لګ د کی پی وګوري زمونږ خپل سوبې زو سپیسیفیک خبرو کوم زمونږ دلته پرابلم لک شانت زیات دی دغه وجه دا چې زمونږ دلته موسټلی چې کم فیډرز دی هغه اوورلوډډ دی یا زمونږ تھیفټ ایشو دی نو دلته لوډ شیډینګ ډیر زیات دی په کلو کې پتاسو وګوري چې یو غنټه پر بجلی راځي چې څنګه بجلی راشي ولس منټه بجلی وی فیډر به اوورلوډډ سی بجلی لاړ شي پنځه منټه بس بیا بجلی راځي بیا بجلی زی بیا راځي نو هغه وجه سی چې هغه بیا داسې بجلی چې کله زیو راځي نو تاسو په کیبل باندې ډیر زیات لوډ پروځي نو هغه د پاره دا چې تاسو جینوئن ریئل پروډکټ استعمال لوي دا تاسو کاونټر فیټ پروډکټ استعمال کینو دا هغه شارټ سرکټ او دا هغه چې دی اپلاینسز د سوځیدو ډیر زیات چانسز اوکی جی خاصه روس یو بل ته پوس بدنه او کوچی د ریئل کوالټی نه څه مطلب دی یا څه مراد دی ریئل کوالٹی بیسیکلی دا دے چتا سو کلم لاڑ شی مارکیٹ کے کیبل اخلی نو تا سو ٹول نہ پہلا دا انشور کوی جو چکم کیبل اخلا مدا پ کم ٹیکنالوجی باندے جوڑ شوی دے اگا ډیر امپورٹنٹ سنگ ما تو شروع کی ویل چ وقت سرا سرا نوی ٹیکنالوجیز راغلی دی نن نہ چکم سلوی خال 50 کال مخ کے پ کم کیبل جوڑے دو نن سبا اگا ٹیکنالوجی ختم شوان ٹول نہ پہلا پتہ سو دا انشور کوی جو کم کیبل اخلم اپ کم ٹیکنالوجی باندے چ دے وقت دنیا کے چکم لیٹسٹ ٹیکنالوجی اپ سی سی وی لائن باندے اگا خلق پی جنی الحمدللہ فاسٹ کیبل وی آر دا فرسٹ اینڈ اونلی کمپنی ان پاکستان ہیونگ سی سی وی لائن ٹیکنالوجی ٹول نمک کے بتاسو آگے چکم داغے پروڈکشن چکم ٹیکنالوجی آ بتاسو خواہ مخواہ گوری دویم دا دے صرف کیبل جوڑول نے دی کیبل جوڑول نہ پس تاسو داغے ٹیسٹنگ ڈیر زیادہ ضروری دے داغے دے پارا تاسو سرا ایڈوانس لیب چھ دے داغے ڈیر ضروری دے چھ تاسو کیبل جوڑ کے یا بتاسو ٹیسٹ کوئی دوبارہ چھ بھئی دا چکم سٹینڈرڈز دے آگے میٹ کئی اوکھنے میٹ کئی آگے دے پارا ایڈوانس لیب پکار دے الحمدللہ فاسٹ کیبل سرا دے وقت دے پاکستان ٹون لغٹ لیب 75 کی بھی لیب مونگا سرا موجود دے او دریم چھ دے آگے سرٹیفیکیشن دے سرٹیفیکیشن دا دے یو خو تاسو لوکل سرٹیفیکیشن یو دی تاسو انٹرنیشنل سرٹیفیکیشن سنگ ما تو شروع کے خبرو کا چکی ما گولڈ سرٹیفیکیٹ دا پاکستان کے پہلا الحمدللہ فاسٹ کیبل کمپنی وچ دا گولڈ کیٹیگری کی اخشتے دے جی نو دا درے خبر ډیر زیات ضروری دی چتا سو کلم لاڈ شی کیبل اخلی نو دا ز خام مخا دا سو گورے اوکے جی خان نو دا کل چل کیو کسٹمر لاڈ شی نو اغا تا کیبل چ استعمال نو اغا تا ددی بچت ذریعہ چ دا اغا سنگ لک کی دی شی دی کی بچت متا سو چ جی دی کی درے قسمه بچت دی جی یو ہو پہلا چتا سو کلا اوریجنل پروڈکٹ واخلی نو ایک استاسو د بجلی بل با کم راضی ٹھیک شو جی تاسو چې ریئل کوالټی پروډکټ واخلی نو هغه کې د دې تاسو له مثال در کوم چې څنګه یو عمارت دی کنه نو دا زمونږ لکه اوس بدن دی بدن کې زمونږ رګونه دي دا شانت دا رګونه په بدن کې پټ دي موږ ته نخکاری دا شانت بلډینګ کې کوم بجلی تارونه دا هغه بلډینګ کې پټ دي موږ ته نخکاری نه په زمونږ بدن کې برګونه کې وینه گردش کوي دا شانت په دې بجلی تارونه کې تاسو کرنٹ دی هغه گردش کوي نو تاسو مثال ک په بدن کې رګونه تاسو تنگ وي هغه کې بلډ سرکولیشن صحیح نه وي نو تاسو کې چې ڈیفرنٹ ارګنز دی تاسو پراپر بلڈ نہ ملاوے گی سیم کیس چاہے اگر بجلی دے چاہے تاسو خطر استعمال نہ کہ تاسو اپلائنسز تبا پراپر کرنٹ یا وولٹیج نہیں ملاوے گی اگے وجہ نہ تاسو اپلائنسز کم شیلف لائف دا کم شی یہ ون دا ہوم کی گی کنا اکثر بعد باران شی کنا نو اگا دای چی شارٹیج وجہ ہوم کی گی سلتا سو گت یو سے نہیں کہ کرنٹ رائز ایگزیکٹلی نو جون دم مسر خطر کی دا داگی وجہ دای چی تاسو کم انسولیشن ہی اگا تاسو چی کم پراپر سٹینڈرڈ داگی مطابق نہیں ہوئی اگے وجہ نہ اگے بیک گراؤنڈ لیکیج کی گی او اگے کے دا کرنٹ لگ دا خطر ہے خجی دا فاسٹ کیبل چھ دے دے جدید ٹیکنالوجی چھ دا پاکستان کی تاسو سنگا متعارف کوئے لگیا ہے دیکھ جی مونگا ماتا اس شروع کی سنگا ویل چھ مونگا ہمیشہ انویشن ماندے فوکس کرے دے پا دنیا کی اماغا کمیاں نے مخ کے ترقی کرے دا چھ کم پا انویشن ماندے فوکس ہی تاسو نننا روش تو دیش کالا سلویخ کالا لاتش ہوں تاسو پتا سے ڈیفرنٹ برینڈ ملاو سی خو نن سبا داغی نوم نشتا زدہ اس دا مثال در کم یو نوکیا فونو آگے یو وقت کے یو نوم باو نن سبا داغی نوم نشتا وجہ سوا چھ ٹیکنالوجی شفٹ شوا لاڑا پر اسمارٹ فونز باندھے آگے پا وقت باندھے شفٹ نہ شو ناگر نوم ختم شو کوڈیک یو نومو فیوجی یو نومو نن سبا داغی نمو نہ نشتا
نو مونږه هميشه په ټکنالوژي باندې فوکس کړی سی سیویل لائن ټکنالوژي مونږه پاکستان کې پہلا کمپنی چې مونږه لانچ کړی دی دین علاوه مونږه سره الحمدلله وی آر دا فرسٹ اینڈ اونلی کمپنی پاکستان هاوینګ الومینیم الوی پلانټ ام پاکستان کې بل چا سره نشته او دریم خبره کې دا تاسو ته چې کیما ګولډ سرٹیفیکیټ وی آر دا فرسٹ کمپنی چې مونږه دا کیما ګولډ سرٹیفیکیټ واخیستو هغه نه پس الحمدلله مونږه اوس دې مونږه ایکسپورټس لپاره الیجیبل یو مونږه الریډی دین سمودا تقریبا شپږو کال مخکې زموږ افغانستان کې خپل آفس هم او مونږ اوس ریسنټلی دوباره وزٹ کړي زموږ پلان دی چې مونږ ایکسپورټ باندې نور فوکس وکړو ول ته مونږ انیشلی خپل آفس اسټابلش کړو سیکنډ فیز کې زموږ پلان دی چې مونږ ته خپل یو مینوفیکچرنګ سیټ اپ ولګو مونږ الریډی هلته ډیفرنٹ کم کنسرن منسٹریز سره زموږ الریډی میټینګ شوې دي افغانستان لپاره جی هغه باندې کوو او لاسټ چې دی هغه زموږ چې دی آتا استما څنګه فاس تصدیق وویل چې دا مونږ انوویشن راوسته نو مونږ همیشه په لیټسټ ټکنالوژي باندې فوکس کړی دی مونږ دی کې الحمدلله پاینیرز یو اوکې زبردست جی بیا خو لکه ډیر زیات فائدې مند هغه دی چې لکه دوه خوبیانې دی او مطلب هر شی نه اپروفډ دی نو بس بیا نور پاتې پکې څه شو اچھا سر لاسټ یو بل کوېشن دی زما چې لکه دا تاسو الیکټریک کیبل شې دی دا څنګه لکه مونږ لانګ ټرم پورې څنګه یوز کولی شو لکه دا څنګه باغ چلیږي لکه څنګه تاسو استعمال پورې ڈیپینڈ کوي نارملی زمونږ په سړی کې کیبل دوه قسمه یو حکومت د پاره استعمالي دغه چې استعمال یې دومره زیات فریکوئنت نه وي مثال تاسو یو کمره کې ناز یل تاسو پکې لګولې دی یا لایټ هم لګولې تاسو هلته به ګنټه دوه کې نه بیا به بند کې بیا به بل کمرې ته لاړ باقی دویم استعمال دی نارمل انڈسٹریز کی انڈسٹریز کی شفٹس کی کار روانی چوبیس گھنٹے کار روانی ولتا دا بجلی دا کیبل استعمال ډیر زیات دی نو نارملی چې دا سستا سو چې کم کتا سو 24 اورز هم لیټس تاسو کیبل استعمال دی نارمل لایف چې اراوند 25 ایئرز دی صحیح او کتا سو دا سي کور د پاره استعمالي کې چلتا هغه باندې دوم رہی لکه فریکوئنٹ لوډ نه وی فریکوئنٹ یوز نه وی نو دا دی لایف چې کم پروون دی هغه 45 ٹو 50 ایئرز دی مثال تاسو یو جنریشن نه والا بل جنریشن پورې دا کیبل استعمال دی خبر روانی دی استاد خبر دا فائدے خبر دی نو زر زو او زر ویلکم سړی مشی پز د مې یو زل بیا جی د ګل راز د خیبر سحر د پیښون نه نیخ پنی غازی روس خان او مونږ سره ناسي د فاست کیبل برانچ مینیجر افراسیاب خلیل صاحب جی او ته خبرې اترې کېدلې په فاست کیبل باندې نو زموږ چوس مونږ لګرا شو لګ د خپل ځان چې کم کوېشن زموږ مایند کې راځي هغه باندې برا شو چې آیا سر دې ته د یو کمپنۍ یو اعزاز هم حاصل دي ټیک شو د نمبر 1 کمپنۍ اعزاز هم حاصل دي بل دا چې د دې سمره وخت شو چې دا انټروډوس شوی د دې باره کې مراته گوائے زمونگا کمپنی جی وی آر اے لاہور بیسڈ کمپنی زمونگا لاہور ڈی ایچ اے کے زمونگا ہیڈ آفس تھے زمونگا کمپنی اسٹیبلش ہوا 1985 کے آلموسٹ تقریباً زمونگا 35 ایئرز شو وی آر ان دی کیبل مینوفیکچرنگ کمپنی زمونگا شروع کے جی پہلا یو پلانٹ ہو پمین لاہور کے ہرمنس پورا یو لاہور کے علاقہ زمونگا تا پہلا پلانٹ ہو مونگا الحمد للہ ایکسپینشن فردر رکو مونگا بیا دویم پلانٹ تقریباً پنجش پہ کالا مخ کے رائیونڈ کے تبلیغی مرکز چھ دے آگے سر خواہ کے آہشتہ آگے کے فاسٹ کیبل چوک آگے تو آئی سر خواہ کے زمونگا دویم پلانٹ تھے دا دویم پلانٹ سے کمونگا اسٹیبلش کرے تھا پاکستان ٹون لاہٹ اور لیٹسٹ پلانٹ تھے زمونگا سی او سے یو ویژن سر راغلے داغی خپل یو ویژن دے داغی خپل مشن سر داغی مشن دا دے صبح پاکستان کے انویسٹمنٹ کوم اور پاکستان کے وجہ جاب کریشن کوم ماشاءاللہ ډیر الحمدللہ دلتا اکثر تاسو ګوري خلک دي زنه انویسٹمنٹ بار وړي زموږ سی او سیب سے کړي چې بار سمرا غي خپل ایسټس وغه خرڅ کړ ټول دلته انویسٹمنٹ ټول دلته روړو او دلته انویسٹمنٹ وکړو دا دویم پلانټ چې موږ لګولې دې کې تقریبا موږ تھاؤزنڈز آف جابس سی دا غي کریشن شوی خلکو ته امپلائمنٹ را کړو ټول لګټه خبره چې موږ یو ټیکنالوژي پاکستان ته روړو نو دا پاکستان لپاره ډیر اعزاز خبره ده پیخور ته خومغه جی تقریبا پیخور کوم زمونږ بیسیکلی زمونږ سلور ریجنز دی مونږ نارت ریجن کې زمونږ دوه افیسز دی یو افیس زمونږ اسلام آباد کې دی یو زمونږ پېښور کې افیس دی پېښور افیس ته مونږ الحمدلله ټول کې پی ګورو سو پینزلس اتلس کال خو زمونږ دل ته موشو دی زی نه فردر مت اس ته ویل چې مونږ افغانستان تم تلو بیا تم مونږ خپل سیټ اپ جوړ کو تقریبا شپږ وو کال مخ کې ال تم مونږ تقریبا درې سلور کال زمونږ ال تم پراپر برانچ وو بیا ته حالات له خراب شو مونږ ال ته وایند اپ کو واپس رالو اوس الحمدلله ته حالات دوبارہ امید دی چھکیگی لومنگا بیک ٹو نارمل شی مونگا ان شاء اللہ دوبارہ پلان دے چلتا بھائی انیشل فیس کے خپل آفس کو لاؤ بیا مونگا التا سیٹ اپ تبم زو تو زمونگا الحمد للہ سی او سے مشن دا دے چھ بھائی زبا خپل لوکل ویلیو ایڈیشن دے آبا کوم
او یو نوی فردر زمګه د دې وخت سره سره موږ به نوی انویسټمنټ کو نوی پلانټس هم لګو او دې باندې زمګه خپل چي دي هغه سټډیز روان دي کدا ډیره خبره روز چې ګوره وسري وسري ټیکنالوژي هم انټروډوس کیږي ټیک شو او څنګه چې دې خبرو کړ چې بیروزګاری وسره ختميږي نو یو سونه کوس سونه پوزټیو اپروچ او ماشاءالله دلته خلک زی او خپل پیسې او خپل هر څ خپل چې لکه ډاکټر سرمایه خپل سرویسز ورکړ او چې بهر نه سوکرا شي هغه پاکستان ډیولپ کولو کوشش کوي نو ماشاءالله دې نه پوزټیو اپروچ سره قدر وي نه هغه سره د خپل ملک قدر وي نو په کار د ګوره دا اوس سونه چې کم بیروزګار دی هغه ته روزګار ملاو شو د دې فیکټریز کې د دې په 1000 کې وي کنه 1000 کې 3 to 4000 تقریبا نو دا خو ډیره غټه خبره ده نن سبا چې یو کستم نوکری ملاو شي غریم از کوم پورا خاندان ور سره چلیږي نو بیا 3-4000 خلک ډیره غټه خبره ده نو دا دا انعامات د انعامات هم دي کنه نو دا انعامات په څنګه سین وي زما خو نور څه نه بس دا لپټاپ صحیح دی نور مسره نه مال بایک ته په بایک سکه زما بایک خو د دې درغه لګره غاډه مشته مینا صحیح شی خو او غاډه مینا غاډه مشته زما په دې غاډه نه ته جوړ دا ولی مال غاډه خاره شو جی گاڑی لگی ایکسپلین کیسے دا جی بیسیکلی دا سی تا اس ما کمن زمون چې کوم دا فاست تصدیق ته کنا نو مونږه سکو مونږه چې کوم کسٹمر یا غیر ایگزیکٹلی نو مونږه کسٹمر انکریج کو ها بعض دا خلک سوچ کی چې ار ما خو مثال زلاړه ما دا فاست کیبل یو اتورایز ډیلر نه کیبل واخښ ما دا پتا دا جنون دی دا دې ویریفیکیشن ضرورت نشته نو مونږه سکو مونږه غا کسٹمر انکریج کو چې نا تاسو دا ویریفیکیشن خامخا کوي نو غیر دا پارا مونږه دا اٹریکشن دا پارا مونږه دا یو خپل زمونږه چې به سوک چې څنګه هغه ویریفیکیشن کوي نو دا نمبر زموږ خپل چې کوم ار پی بیس سیستم دی هغه کې هغه سٹور کیږي چې څومره هغه ویریفیکیشنز وکړي نو هغه دا زموږ هغه ډیټا بیس کې هغه نمبر چې دی هغه ورسره اپډیټ کیږي چې څومره زیات انټریز وي نو دا هغه دا موږ د دې لپاره به دا ډرا سیستم یې خې دی لکی ډرا باندې چې څومره انټریز وکړي هغه به چانس زیات یا هغه نمبر بار بار زموږ ډیټا بیس کې ریپیټ کیږي نو هغه به په ټاپ باندې راشي نو به چې کوم ټاپ نمبرز یې هغه منځ کې به موږ لکی ډرا کوو نو هغه کې به زموږ ډیفرنٹ انعامات دي هغه انعامات چې دی بیا په لکی ډرا باندې موږ چې زموږ کسٹمرز یې هغه ته موږ بیا هغه انعامات چې د چا سره وتل په مینا خو موږ بهر یو ته مالې ول ته به څنګه نو نو څنګه زه بسونه کې بل سو انده کرے په کورونو کې به څنګه نو خدا وایم کنه دا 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 سو طریقه ما سانه کوي کنه چې موږ خلکو تم دا مل کنه دا چې ایزی شي خدا سو به ولا خبر وکړي چې څومره زیات هغه انکریز کوي هغه مر بدغه نمبر اپډیټ کیږي نو آیل یل لکه یو کس یوزل یو کور جوړی ټیک شو نو هغه په یوزل باندې دا تاسو کیبل چې دی واغشتو یا یو پلازا جوړیږي الته شو نو دا بار بار انټری نه مراد مطلب دا چې دا تاسو کلا تاسو کوایل واخلئ دا یو کوایل خو نه دی کنه دغه تاسو تاسو ګوري مثال تاسو ته 40 کوایل ملاویږي 50 کوایل ډیپند کوي تاسو کور سایز باندې مثال لس مرلي کول دینوال د تاسو کوایل واخنه کې دي تاسو 100 کوایلز پکاري نو تاسو هر 100 کوایلز کې دنه بیا هر کوایل کې دنه یو سکریچ کوډ دی نو هغه نارمل چې سړی کور د پاره کې بلم واخلی نو دا غن نمبر اف انټریز ډیر زیات دی اچھا ٹھیک یو سو مچ افاسیاب خلیل صاحب او یقینا چې تاسو ته ډیره خلګې دلی وي شو په اخر کې صدا سوال غواړي بزو اخر کې به صرف عمدہ یو پیغام ورکوم چې دا کیبل دی دا ډېر امپورټنت دی په دې لپاره کانلی تاسو د دې یو چکم دغه د امپورټنس ورکوي ځکه مونږه نارمل چکم کور خایست دی هغه باندې ډېر زیات فوکس کوو کیبل مونږه دغه کوو د انسان په ژوند کې عمدہ خواهش شي چې یاره زو ځان لکه زمونږ دای چې به یو خکور جوړ کما نو کور جوړول خو بهتره ده خو دغه د سیفټی لپاره هم سوچ پکار دی واغه د لپاره چې تاسو همیشه ریل کوالټی فاست کیبل استعمالوي چې تاسو وایي چې څومره تاسو فیملی د تاسو مشران دي تاسو ټبر دي چې هغه کې سیف وي سیف کور خو یو ځل جوړیږي کنه بار بار خو نه جوړیږي مینا او کنه ډیر مننه ډیر زیات مننه جی چې تاسو راغله او یو اویرنس سوچ هغه دنیا ته خور شو چاته چې نمو پتا غي ته پتا ولګي د فاست کیبل په اړه کې جی اوس په موږ راشو جی چه باقی سب ہے روز کے لیے دس از فار می مینا باقی سب ماتا ماتا سب ریخی دی وہ چے اوئے باقی سب ہے دوسروں کے لیے بٹ دس از فار می جی فار می باڈی سپرے دے کے فار می سوپ تے پدے کے نی صابن دے پدے کے دے کے روم ایئر فریشنر دے پکے او دے کے ٹیلکم پاؤڈر دی او دا داغے چا دے پارے دی روز
څوک ځان سپیشل ګڼي او څوک وی چې از ځان لوک افټر وکړي د صحت حفاظت ته کنه صدا خو نه دا چې لکه خبره چې بس پاس او صفا جامې واچو بس چلو نو لکه لګ دا روم فریشر لګ خسته فریګرنس اټموسفیر خولې جوړه مخکې نیټ کلین وي صفا پاوډر او سپری خو نن سبا ډیر زیات ضروری دا خاص تاسو نو بجیم کې زیات ضرورت ما سره خو ډیر زه خو جیم کې ټولو تا سپیشلی انسټراکشنز دي چې په سپری باندې اولی کې یوز می پدې باندې راواله ته دا سپری پدې باندې با تاسو لیکه چې یوز می ځکه چې دا به تاسو هر پرفارمنس ته پس به تاسو دا یوز کوئ څنګه چې مختلف شاپس کې لیکلي پروډکټ سره چې یوز می ته نه نو دام پکار دی دا سي دی پاوډر دی پاوډر دی چې سو غواړي چې یا دا مشمان د پاره سي نه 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 مشمان نه کټانو د پاره مخ دی هغه کټان غټان مطلب غټان غټان نه غټان پښتو دی غټان ما کوال ریډي زما په پښتو ډېر خبرې دی او کته نه چت یې پاوډر ایر فریشر مراوال لګ اچھا جی او دا چې دینو دا چې دینو ایر فریشر راته مینا لګدا سي هاو کال لګ مزه وو کی کنه او فراسیا خلیل صاحب ګور تاسو لګ شان دې ګور ځان ته دیو کو دا مونږه سي چرته تاسو صحیح ته خوشبو دا سي کنه لې فیل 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 کوي اټموسفیر یو دم په دوه فیلینګز ور سره خوشو اچھا اند دیس از صابون ولی را ولی راز صبر کو صابون پاتې دوه پسې څه شي نور پاتې دي خو بس ختم بس ته نور نو دا سوک ته دي چې چا مخ یا ایون لاسونه خپې چې دي لاسونه خواسم نن سبا وینزل وی تاسو کوړه د زی کوړه بهر رازه جمز د پارا ډیر زیات خبره چې لاس وینزل ډیر ضروری دی کرونا اورزي دي نو بس مینا کو تاسو دا دوم اشاره تر وی راتو راکول کې وی کیبل خوش وي دی کیبل راغون کې نن پکې ډیر اتن پکې واچو نو ډیر مننه جی ډیر زیات مننه او روز مونږ اجازه تولو بس ان شاء الله نیکسټ منډه تا ګل پورس مینز روز پورس بیا ملاوي ګو او نوې مل منو سره نوې ایکسرسایز سره نوې ډایټ پلان سره ضرور ګوره هر پروګرام کالز کوي خامخه ځکه چې کال سکول ضروري چې مونږ ته پته لګي چې تاسو څه غواړئ او سبا شو مو ګورې سبا شو کوم د ساز لپاره لګ ډیر چینجز مو ګره اوس سي دي ان ایم شور چې سبا نه شو کوم تاسو ختیریږي ما سره نو روز بد بلې هفته ملاوي کیږي او زه به تاسو سره سبا بیا ملاوي ګم د الله پامان